سلام او وخت مو بخیر لمر او ټولو نیوز خاز مقدمه محل پښتو خبری ټولګي ته خره خلاص نن یک شنبه د لړم ولسمه او د نوامبر اتمنې ته د پپل کې هم د نن ورځې د مهمو خبرونو لنډیز د دایش لخوا د وو مسافرانو د سرونو پی کېدل موږ هم سرحده ورونه له دایش والا سره د سر په توګه بندیان و هغه په شهادت رسولي وو طالبانو چې هغه منطقه نیولې د هغه شهیدانو راته پاتې وو بیا زموږ قومي خلکو را انتقال کړو اوس بېلنده شاجوي په شمخانه کې پراته په اکتوبر میاشت کې د مرګ ژوبلې ډېرېدل د حکومت په ناکامۍ د ولسمشر غني اعتراف پیام کودکای افغانستان هم پارچه ناکامی گذشته ماست هم دستور عملشان برای از اینکه چی باید کرد یو مجرم تا د امتیاز په ورکولو کې پټ جور جاری او د روسیې او چین پر زیاتیدونکي نفوذ د امریکا اندیښنه هم بشپړ خبرونه زه مرضیه راحت حفیظیم انسان تکتونکو په زابل ولایت کې د وو مسافرو سرونه پرې کړل د زابل پولیس وایي چې د دریو میرمنو او د څلورو نارینهو سرونه د یاد ولایت په ارغنداب ولسوالۍ کې د داعش ډلې له لوري پرې شوي دي یاد مسافر څو میاشتې مخکې هغه مهال په زابل ولایت کې برمته شول چې غوښتل یې غزني ولایت ته ولاړ شي دا لومړی ځل دی چې انسان تښتونکي د ښځو سرونه پرې کوي د غزنی ولایت دغه وطن اوسیدونکي څو میاشتې مخکې وتښتول شول د داعش په دغه علاقه کې اسیران وو هغه د شپې برای د شپې البته د ملک په کلي کې چې د ارغنداب د ولسوالۍ مربوط دی هغه یې شهیدان کړي دي چې هغه درې ښځینه دي او څلور نارینه د زابل د ولایت شورا رئیس وایي د خلکو په مرسته د دغو کسانو مړې شاجوی ولسوالۍ ته لېږدول شوي دي زموږ هم سرحده ورونه له داعش والا سره د اسیر په توګه بندیان وو هغه په شهادت رسولي وو طالبانو چې هغه منطقه نیولې د هغه شهیدانو راته پاتې وو بیا زموږ قومي خلکو را انتقال کړو اوس بېلنده شاجوی په شمخانه کې پراته دي داعش ډلې د تېر کال له وروستیو میاشتو راهیسې سړي تښتونې ته مخه کړې او تر اوسه یې څو ډلې کسان تښتولي دي له دې سره سره تر اوسه روښانه نه ده هغه کسان چې په نوموړي ولایت کې د داعش لخوا سرونه پرې شوي له کومو خلکو څخه دي په داسې حال کې چې ولسمشر غني د کابل بانک د کړکیچ له اصلي تورن خلیل الله فروزي سره د سمارټ ښارګوټي تړون لغوه کړ خو له بند څخه د دغه تړون تر لاسلیک کېدو ته د خلیل الله فروزي رسېدو ډېرې پوښتنې رامنځته کړي دي د ولسي جرګې یو غړی د حکومت لوړپوړي چارواکي په دې تورنوي چې د دغه کار د لارې د هوارېدو په بدل کې یې بډې اخیستې دي بلخوا یو شمېر حقوق پوهان د ولسمشر د نږدې کسانو د حقوقي پوهې نه لرل دغه تړون د لاسلیک علت بولي د کابل بانک د کړکیچ د یو اصلي مجرم خلیل الله فرزي او حکومت ترمنځ پر تړون نیوکې د دې لامل شوې چې ولسمشر دغه قرارداد لغوه کړي ټاکل شوی وه خلیل الله فرزي چې په لس کاله بند محکوم شوی و په کابل کې د سمارټ ښارګوټي د جوړولو یو ونډه لرونکی وي اوس چې دغه تړون لغوه شوی یو لړ پوښتنې رامنځته کړي دي چې دغه مجرم څرنګه وتوانید دا تړون ترلاسه او د حکومت شریک شي ما از رئیس جمهور افغانستان تقاضا میکنیم که این مسئله را جدی بررسی بکنه و تعدادی از اطرافیانشان را که در این مسئله دست داشتن به نزد خلیل الله فیروزی به زندان بفرستن یو مهمه پوښتنه دا ده چې ولسمشر ولې په پیل کې د ښار جوړولو وزارت او خلیل الله فیروزی ترمنځ تړون د لغوه کولو حکم ونه کړ حتی چونین مجرمین تا آخر از عفو و تخفیف مجازات استفاده کرده نمیتونن و از طرف دیگه از نظر حقوقی جزاها دو نوع هستند جزاهای بدنی و جزاهای مالی حتی اگر یک شخص جزاهای مالی هم سرش تطبیق شوه و مجازات حبس تنفیزی باشه و با هم به ارتباط با فساد اداری باشه مثل که بیشتر از کرده میشنه و تخفیف هم نداره به او اساس نمیتونه که مانع از اجرای مجازات حبس شوه متاسفانه گاهی اوقات کمبود فهم حقوقی چنین نتایج را لا زندانه د خلیل الله فرزي د ایستلو د څرنګوالي او په یو مهم دولتي قرارداد کې د هغه د شریکولو موضوع په مشران جرګې کې هم مطرح شوې ده
عوض از اینکه قرضش جمع کنه میرن در اونجا میشینن یک عکس یادگاری میگیرن یک دل گل میمانن باز متوجه میشن که برادری چی گپ است. ولسمشر د سمارت خرګوټی د تړون لا چیرلو وروسته وای خلل فرزی د خپل پورونو په ورکولو مکلف دی او لا قضا پرته هیڅ اداره د محکمې د حکم د تعدیل صلاحیت نه لري. د کابل بانک د عامل پلاوی پوخانی رئیس خلل فرزی چې لمات سره د دغه بانک په مخامخ کېدو کې مهم رول درلود د محکمې لخوا د پیسو د سپینولو او اختلاس په تور په لس کاله بند محکوم شوی دی. خو ولسمشر څخه یو مهمه غوښتنه دا ده چې له زندانه د خلل فرزی د ایستلو او په یو مهم دولتي تړون کې هغه ته د ونډې ورکولو عاملین په دقیقه توګه روښانه کړي. په دې اړه مو د بحث لپاره د روڼتیا د تار بنسټ اجرایه رئیس ښاغلی اکرام افضلي ته بلنه ورکړې ده. ښاغلی افضلي ستړي مشي او بحث ته په خیر راغلي. لکه څنګه چې پروپورټ کې مو هم واورېدل او په وروستۍ برخه کې چې د ولسي جرګې یو غړي له ولسمشر نه غوښتي دي چې د خلل فرزی په هغه کسانو چې د دې خوشحالۍ کې لاس درلوده هغه کسان باید وپیژني. فکر کوي چې واقعیا ولسمشر په دې برخه کې معلومات نه درلوده او دا چې د کوم کسانو لخوا خوشی شوی او په دې دولتي قرارداد کې شامل شو واقعیا خبر نه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در سلام مخکې د ولسمشر دغه اقدام چې د هوکرلیک پاکړه باندې پرون وکړ دغه اقدام نه هرکلی کوو، اما دا هغه څه دي چې هغه ټول نه کم دی مونږ توقع وه چې دومره کار به ترسره کیږي. د مونږ توقع دا ده چې ډیر زیات دی نه باید نور کارونه ترسره شي. هغه په دې معنی باندې چې دغسې یوه لویه قضیه چې د یو مالی ترهګر سره دا اصطلاح باید ورته وکاروو، مالی ترهګر، ځکه چې خلک یې د افغانستان د بحران سره مخامخ که او خلک یې د ډار سره مخامخ که، نو مالی ترهګر اصطلاح دوی دپاره کارول پکار ده. د یو مالی ترهګر سره هوکړه لیک امضا کول په دې کې هغه لاسونه چې پکې ښکېل وو، هغه کسان چې پکې ښکېل وو، د هغه کسانو سره جدي برخورد کول دا د مونږ توقع ده د حکومت نه. هغه اعتماد چې حکومت له لاسه ورکړی بدون له دې نه چې جدي نور اقدامات ترسره شي نشي کوی چې هغه اعتماد د خلکو بیرته لاسته راوړي. اوس داسې امکان لري چې ولسمشر خبر نه وي او داسې یوه لویه پرېکړه وشي چې یو کس چې په لس کاله بند محکوم شوی هغه له زندانه خوشې شي او له دولت سره شریک شي؟ دا دواړه حالات امکان لري. دا هم امکان لري چې ولسمشر دې نه خبر ونه وسیږي، او که خبر ونه وسیږي دا ډېره لوی شرم ده. د بل طرف نه که ولسمشر د دې مسلې نه خبر وسیږي او دا کار ترسره شوي، نو دا یو ډېر یوه لویه اشتباه ده چې کېدای شي په نورو ملکونو کې داسې اشتباه شوی وای نو حکومتونه به ړنګ شوي وای. اما په دغه هیواد کې چې د یو مالي ترهګر سره هوکړلیک ترلاسه کیږي او بیا د خارګوټې هغه افتتاحیه مراسمو کې لوړپوري چارواکي هلته پکې برخه اخلي، نو که دوی کې لږ هم اخلاقي جرات پاتې وي باید دا کسان چې خپله باید استعفا ورکړي. که چېرته هغه د ولسمشر خاص استازی ده او که چېرته هغه د حقوقي سلاحکار دی او یا هم د ښار جوړونې وزیر دی، نو دوی باید چې د دغسې اقدام نه مخکې باید فکر کړی وای. د خوشې کېدو پر وړاندې زورواکه کسان دي چې ولسمشر ونه توانېده چې د هغوی مخنیوی وکړي، نو دې کې هېڅ شک نشته چې دا که زورواکي ورسره نه وایي حکومت جوړ دی زورواکو نه ده. ولسمشر غني نشي کوی چې دغه زورواکو مخه ونیسي، او څومره هم چې دوی ته نور هم په همدې ډار باندې چې دوی مخه نشي نیوای نور هم مخه ورکوي، ورته د دوی حکومت به نور هم ضعیفه کیږي او د دوی د مافیایي شبکو قوت به نور هم زیاتیږي او دوی به هر څه په خپل لاس کې اخلي. نو په دغسې یو وضعیت کې باید چې ولسمشر هیڅکله باید داسې یو اشتباه ونه کړي چې د خلکو د ملاتړ چې درلوده تر یو حده پورې د کابل بانک د قضیې په اړه باندې دغه ملاتړ باید لاس ورنه کړي. دا یې ښه ګام پورته کړه چې د هوکړلیک یې ملغا اعلان کړه، اما د دې نه زیات کارونه باید وشي. دا دغه اعتماد ته چې کومه صدمه رسېدلې ده دا صرف په دې باندې نه کیږي چې دغه هوکړلیک ملغا اعلان شي او نور هر څه به لکه پخوا په شان باندې وي. مونږ اوس په دې ډار کې یو چې نور به څومره خبرې د پردې تر شا کیږي. هغه سلګونه دوسیې چې دي چې د مختلفو ادارو لخوا نه د فساد سره مبارزې لپاره جوړ شوي دي، د فساد دوسیې دي، هغه لیږل شوي دي لویه څارنوالۍ ته، هغه دوسیو سره به خدای د سره هم د برخورد کیږي.
څنګه به تړونونه تر سره کیږي، ګټې به څنګه یو بل سره تبادله کیږي، څنګه به په مختلفو مسایلو کې ملي ګټې به د پښو لاندې کیږي، دا مونږ نه پیږو په دې باندې. دا مسله خو دوی وشرمېدل د خلکو مخ ته، دا خبره راووتله، اما څومره قضیې به وي چې دا به نه راوځي په دې مسله کې ښکېل وي، نو څنګه ولسمشر بیرته وتوانېده چې دغه قرارداد لغوه کړي؟ فکر کوي چې د پردې تر شا نورې کومې خبرې وي؟ په دې کې هېڅ شک نشته چې مدني ټولنې لخوا، خصوصا د رسنیو لخوا نه چې کوم فشار وارد شو، کوم خبره راپورته شوه، دا خپل تاثیر درلوده. د نړیوالو ټولنې لخوا نه هم خپل فشارونه وو، او واقعا چې د یو شاک په حالت کې وو. اکثره د نړیوالې ټولنې کوم استازي چې په افغانستان کې دي، دوی نه پوهېدل چې څنګه داسې امکان لري چې ولسمشر چې تلې د فساد سره مبارزې خبره کړې ده، او په دې باندې هم پوهېږي چې که فساد سره مبارزه ونه کړي دا نظام له منځه تلای شي، نو څنګه داسې یو کار کوی شي؟ نو ځکه د دغه فشارونو له وجې نه چې په خفا کې و، یا د رسنیو لخوا نه چې کوم فشارونه وارد شو، د مدني ټولنې لخوا نه چې کوم فشارونه وارد شو، ولسمشر بالاخره مجبور شو په دې باندې چې دا کار ترسره کړي. دغه کار یې که چېرته نه وای کړی، نو د حکومت هغه پاتې چې کوم لږ اعتماد و، او د خلکو لږ مشروعیت چې ورته ورکوي د نظام ته، د حکومت هغه به یې له لاسه ورکوه. نو ځکه دغه اقدام باندې دی مجبور شو چې لاس پورې کړي. اوس په دې برخه کې ویل شوی چې د خلیل الله فروزي سره د دغه تړون لاسلیک کېدل یوازینی موخه دا ده چې د دې پر ځای چې دا په بند کې اوسي باید بهر وي او خپل پورونه خلاص کړي. فکر نه کوئ چې دا سمه پرېکړه وه؟ وګورئ، دا وړه خبره نه وه. د کابل بانک په قضیه کې د افغانستان د شاوخوا 15% داخلي ناخالص عوایدو تولید مسله کې پرته ده. یعنی د افغانستان هغه تاسو که تولید هغه وګورئ، ناخالص تولید وګورئ، جی ډی پی 1/3 برخه په دې کې هایفمایل شو، په دې کې لاس درلوده. په دغسې یوه لویه قضیه کې لاس درلودل، او بیا هم دومره لویه پروژه ورته ورکول داسې یو کس ته، دا هیڅ لحاظ نه، نه د حقوقي لحاظ نه دا منطق لري، نه د سیاسي لحاظ نه دا منطق لري دا خبره، نه د اقتصادي لحاظ نه دا منطق لري، اخلاقي لحاظ نه دا منطق نه لري. نو زه نه پوهېږم چې په کوم منطق سره دا خلک دا خبره کوي چې تاسو یو مجرم راوباسئ د دې لپاره چې خپل پورونه ورکړي، تاسو نورې پیسې هم ورته ورکوئ، یا نور امکانات هم ورته برابر کوئ، د یوه لویه ملي پروژه په لاس کې ورته ورکوئ، حالانکه هغه خپل مکمل ټول اعتبار لاسه ورکړی، تاسو بیا په هغه سې کس باندې اعتبار وکړئ. خو دا ښیي چې دا نظام کې دننه داسې شبکې دي، داسې مافیایي کړۍ دي چې هغه د دغسې مالي ترهګرو ملاتړ کوي، د دغسې مالي ترهګرو له لارې نه د مونږ راتلونکی تهدیدوي او خپلې ګټې تامینوي. وپېژندل شي چې له دغه رقم کسانو نه ملاتړ کوي، فکر کوي چې باید له دوی سره څه رقم چلند وشي؟ طبیعي خبره ده چې تر څو پورې دا خلک په نظام کې ناست وي، تر څو پورې چې دوی د خلکو په استازیتوب باندې پرېکړې کوي، دا پرېکړې به یې همدغسې وي لکه دا کومه پرېکړه چې اوس وکړه. د خلکو په ضد به وي، د خلکو د ګټو په ضد به وي، ملي ګټې به دوی د پښو لاندې کوي، دوی د خپلو ډله ییزو ګټو دپاره به کار کوي، د مافیایي ډلو او د جرمي شبکو د تقویې دپاره به دوی کار کوي، او همدغسې نظام به کمزوری کېږي لکه چې په تېرو 14 کالو کې دا نظام کمزوری شو. اوس خبره دلته رسېدلې ده چې حکومت خپله ځانونه د کنکریټ دی دیوالونو شاته پټوي، د خلکو نه، د عوامو نه ځان پټوي. نو دا که چېرته دا لړۍ ادامه پیدا کوي، نو د نه یوازې د حکومت راتلونکی په تهدید کې ده، بلکې د نظام راتلونکی ټول د تهدید سره. اوس دغه اقدام چې له دوی سره یو ځل هوکړه لیک لاسلیک شو او بیا لغوه شو، فکر کوي چې د خلکو اعتبار به بیا هم په حکومت باندې له منځه لاړ شي؟ که په دوی دا چې دا هوکړه لیک بیرته لغوه شو، اعتبار به بیرته وشي کولی چې لږ څه اندازه بیا هم اعتبار پیدا کړي؟ صرف په لغوه باندې به مشکل حل نه شي، صرف په لغوه باندې به هغه د لاسه وتلی اعتماد به لاسه بیرته لاسته را نه شي، ځکه چې د خلکو اعتماد چې کله ضربه ویني دا ډېر په یو کم وخت کې ضربه لیدی شي، لیکن د خلکو اعتماد بیرته لاسته راوړل ډېر وخت غواړي. د دې لپاره څو اساسي کارونه باید ترسره شي. یو خو دا ده چې یو عامه څېړنه باید وشي د دې مسلې، پبلک انکوایري چې د کابل بانک په اړه باندې دا خبره وشوه، نو د دې مسلې په اړه باندې هم باید دا وشي چې څوک وو، چا پکې لاس درلوده، ولې دغسې یو کار ترسره شو، او څنګه یې دا کار ترسره کړ. او هر هغه څوک چې په دې کې لاس لري، هغه باید چې خپله جزا په دې کې وګوري. اول د خو لږ اخلاقي جرأت خپله دغه درې کسان چلته ولاړو په دغسې یو وضعیت کې چې یو مالي ترهګر سره ولاړو، او دوی د یو ښارګوټي افتتاح کوله، دا خلک دې باید استعفا ورکړي. باید چې سمه څېړنه وشي، هر هغه څوک چې پکې لاس لري هغوی باید خپله جزا وګوري، نو د ملت اعتماد به هغه وخت بیا بیرته کوی شي چې حکومت لاسته راوړي. ډېره زیاته مننه د روڼتیا د څار بنسټ اجرایي رئیس ښاغلی اکرام افضلي په بحث کې راسره وو. او درنو لیدونکو، اوس همزو یوه دمه کوو، تر دمې وروسته بیرته راګرځو.
د خبرونو دوام ته خراق لست. په افغانستان کې په تیر یوه میاشت کې نارامۍ دیار لسلنه ډیرې شوې دي. د ټولو نیوز تازه څېړنې ښیي چې د ترهګرو د لمنځه وړلو لپاره د اګست په میاشت کې افغان پوځیانو څه باندې 600 پوځي عملیات کړي دي. په دغه څېړنه کې راغلي چې د جولای میاشتې په پرتله په اګست میاشت کې د دولت د وسله والو مخالفینو تلفات 19% ډیره شوې ده. د ټولو نیوز په دغه څېړنه کې ویل شوي چې په دغه میاشت کې د افغان ځواکونو پیاوړتیا او د عملیاتو ښه مدیریت هغه لاملونه دي چې افغان ځواکونه بریالی و سره له دې چې په اگست میاشت کې هیواد د بیسارو تاوتریخوالو شاهد هم و. د ټولو نیوز د امنیتي رپورټ له مخې د روان کال په اکتوبر میاشت کې 1900 امنیتي او ترهګریزي پیښې په هیواد کې شوې چې د سپتمبر میاشتې په پرتله 3% زیاتوالی ښیي. د مخالفو وسلوالو بریدونه 10% زیات شوي او افغان ځواکونو په دغه میاشت کې خپل عملیات 10% زیات کړي دي. د دغه رپورټ پر بنسټ په اکتوبر میاشت کې په هلمند ولایت کې 3 نوې امنیتي او ترهګریزي پیښې شوې چې تر ټولو نارامه ولایت بلل شوی دی. مخالف وسلوالو په نوموړي ولایت کې پراخ بریدونه ترسره کړي دي. له هلمند وروسته په ننګرهار کې 8 پیښې، په غزني کې 6، په کندوز کې 9 او په فاریاب کې 8 امنیتي او ترهګریزي پیښې شوې او په ترتیب سره له نامنو ولایتونو څخه ګڼل کیږي. خو مخالف وسلوالو په اکتوبر میاشت کې پر فاریاب، هلمند او هرات ولایتونو د 1 بریدونو په ترسره کولو د مخالفینو له تر ټولو زیاتو خوځښتونو سره مخ وو. په دغو پیښو کې په اکتوبر میاشت کې 4,280 تنه وژل شوي چې د تېرې میاشتې په پرتله د 6% زیاتوالی ښودنه کوي. د هغو شمېرو له مخې چې ملي دفاع وزارت او په ولایتونو کې امنیتي مسؤولین ورکړي، په دغه میاشت کې 3,233 مخالف وسلوال وژل شوي چې د سپتمبر میاشتې په پرتله د 9% زیاتوالی ښودنه کوي. په دغو پیښو کې 440 افغان پوځیان وژل شوي چې د دولتي ځواکونو په تلفاتو کې د سپتمبر میاشتې په پرتله 6% زیاتوالی ښیي. 2,650 د ملي اردو پوځیان، 1,016 پولیس، 3 د ملي امنیت کارکوونکي، 14 نامسؤوله وسلوال، 9 د ولسي پاڅون ځواکونه او 14 بهرني ملکي او پوځي وګړي وژل شوي دي. زه فکر کوم چې د امریکا متحده ایالاتونو په ګډون موږ ټول د افغانستان د خلکو لپاره د افغانمتي ځواکونو له جګړې ملاتړ ته دوام ورکوو څو د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه وکړي. او زه د دغې ژمنې په عملي کېدو کې د نړیوالې ټولنې د لیوالتیا کموالی نه وینم. خو په اکتوبر میاشت کې 8 ملکي کسان وژل شوي چې په ملکي تلفاتو کې د 1,030 کمښت ښودنه کوي. په دغه میاشت کې 1,015 مخالف وسلوال، 213 ملکي کسان، 140 پولیس، 10 د ملي اردو پوځیان، 2 د ملي امنیت کارکوونکي، 12 د ولسي پاڅون ځواکونه او 2 نامسؤوله وسلوال ټپیان شوي دي. 522 مخالف وسلوال نیول شوي دي. 16 ملکي کسان او 40 پوځیان تښتول شوي دي. خو ترهګرو په نورو ولایتونو کې هم یو شمېر ورانکاره فعالیتونه کړي دي. ولسمشر غنی د ښار جوړونې په برخه کې د حکومت ناکامي مني. ولسمشر غنی د افغانستان په ملي ښاري ناسته کې زیاته کړه چې ماشومان د ښارونو له وضعیت څخه راضي نه دي او دغه نارضایتي د حکومت ناکامي ښیي. ولسمشر غنی په هیواد کې د ځمکو د غصبولو لامل بې کفایتي، د ښار جوړونې په برخه کې د طرحو نشتون او فساد په ګوته کوي. ولسمشر غنی او د حکومت یو شمېر لوړ پوړو چارواکو د هېواد د ښارونو د ستونزو د هوارې د لارو چارو د موندلو لپاره د افغانستان ښارونو په ملي غونډه کې برخه واخیسته. په دې غونډه کې یو شمېر ماشومانو د ښار له حالت څخه د نارضایتۍ پیغامونه وړاندې کړل. ولس مشر غنی په دې غونډه کې ویل له هغو 1,912 کورونو څخه چې په ښارونو کې جوړ شوي او 10% یې ناقانونه جوړ شوي دي. پیام کودکای افغانستان هم پارچه ناکامی گذشته ماست، هم دستور عملشان برای از اینکه چی باید کرد. کودک افغانستان امروز از وضعیت شهری افغانستان رضایتمندی نداره. کودک افغانستان به ما میگه که تنفس کرده نمیتونه چون کیفیت تیل خراب است. کودک افغانستان به ما میگه که در شهر با آزادی حرکت کرده نمیتونه از خاطر که ترافیک اصلاح نشد. کودک افغانستان به ما میگه که زمین
در چار دوبرش غصب شده، از این جهت سر ملکیت خود ایمان نداره. ولس مشرغنی په پخوانی حکومت کې د فساد دشتون خبره کوي او لغاسیبینو د زمکو په بیرته اخیستو ټینګار کوي. نوموړي وویل غواړي دا کار د منظمو پروګرامونو پر بنسټ وکړي. در گذشته عدم کفایت بوده یا عدم طرح بوده، اما در عین حال فساد یک مانع بزرگ بود. غصب زمین شهری باید ختم شد. از غاصب باید زمین ها را دوباره بگیریم. ولس مشر غنی همدارنګه په فساد کې د خصوصي سکتور د لاسلارول خبر ورکړ او ویل خصوصي برخه ته د بانکونو لخوا د پور د نور کول یو لامل په تړونونو کې د معیارونو نه روڼتیا ده. قسم د فساد یو عمده منبع سلها قرارداد مالی دلی دی سکتور د خصوصي خپل کار نه در جواب کړ، نه په وخت، نه په زمان، نه په کیفیت. قیمتونه آسمان ته تللی دي، کیفیت د ځمکې لاندې ده. ټاکل شوی د افغانستان د ښارونو د دوهمې ملي غونډې ګډونوال تر دوشنبې ورځې پورې د ښې ښاري حکومتولۍ، د ښاري بنسټونو او چاپېریال ساتنې، د کورونو بیا رغونې او جوړونې ستراتیژي او پلان جوړونې په اړه حکومت ته خپل پیشنهادونه وړاندې کړي. د خبرونو په دې برخه کې به بیا هم یوه لنډه دمه وکړو. تر دمې وروسته مو ملتیا هېر نه کړئ. به هم په خیر اخلي. اجرایی رئیس په افغانستان کې د ترهګرو او توندلاری پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د افغانستان او امریکا ترمنځ د ګډې همکارۍ غوښتنه کوي. عبدالله عبدالله د امریکا د کانګرس له ځینو غړو سره په لیدنه کې وویل چې افغانستان تر اوسه هم د ترهګرۍ، توندلاری، اداري فساد او اقتصادي ستونزو په شان ننګونو سره مخامخ دی. عبدالله وایي چې د دغو ستونزو د پای ته رسولو یوازینۍ لار د کابل او واشنګټن د همکاریو دوام دی. له دې سره د امریکا د کانګرس غړي له افغانستان سره د دغه هیواد د همکاریو پر دوام ډاډ ورکړ. د ملي یووالي حکومت اجرایوي رئیس په کابل کې د امریکا د کانګرس له غړو سره وکتل. عبدالله عبدالله په دغه کتنه کې وایي افغانستان تر اوسه هم د ترهګرۍ، توندلاری او اداري فساد په شان ننګونو سره مخ دی. واقعیت دا ده چې د اقتصادي وضعیت د ښه کولو، حکومتولۍ، بشري حقونو او د ښځو د حقونو په برخه کې د امریکا ژمنه یوه ښه ژمنه ده او د امریکا او افغانستان ګډو همکاریو ته اړتیا لري تر څو د ترهګرۍ او توندلارۍ په شان ننګونو په وړاندې چې افغانستان ورسره مخ دی په ګډه مبارزه وشي. له بلې خوا د امریکا د کانګرس یو غړی وایي هیواد یې افغانستان سره د خپلو مرستو دوام ته ژمن دی. موږ ډېر کارونه لرو چې باید ستاسو له حکومت سره یې ترسره کړو. امریکا د افغانانو ښه همکاره ده او د اړیکې د پراختیا په حال کې دي. موږ هېڅ چېرته نه ځو او له افغانستان سره همکارۍ ته ژمن یو. د ملي یووالي حکومت اجرایوي رئیس د 2016 میلادي کال تر پایه په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو د فعالیت د دوام په اړه د باراک اوباما د پریکړې ستاینه کوي او دا په افغانستان کې له ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره د امریکا د ژمنو د دوام نښه بولي. تر دې وروسته طالبان یا هر هغه ډله چې رسنۍ ګواښي د دغو ډلو بهرني استازي به په دوحه او کوربه هیوادونو کې چې د دغو ډلو استازیتوب کوي د بریدونو او ګواښونو ځواب ورکوي. په افغانستان کې د بیپولې خبریالانو د ادارې استازي د خبریالانو د امنیت په کنفرانس کې د دغه مطلب په څرګندولو سره خبرداری ورکړ چې خبریالان ملکي وګړي دي او دغه اداره ورڅخه دفاع کوي. بلخوا په دغه کنفرانس کې ولسمشري مانی او د افغان دولت نورو امنیتي چارواکو د رسنیو پر آزادۍ او ملاتړ ژمنه وکړه. په دغه ناسته کې د بی پولي خبریالانو بنسټ طالبانو او نورو وسلوالو ډلو ته خبرداری ورکړه. کله دې وروسته رسنۍ د یو ډل لخوا وګوښل شي په قطر یا بل هیواد کې به د دغو ډلو استازي په دې اړه ځواب ویونکي که زین پس طالبان و دیگر گروههای مسلح در هر کجای افغانستان تهاجم یا حمله ای را علیه رسانه ها انجام دهند، نمایندگان خارجی آنها و به ویژه نمایندگانشان در دفتر دوحه و کشورهای میزبان و کشورهایی که با این گروه های نمایندگی ارتباط دارند باید پاسخگو باشند. خوال در افغانستان رسانه گوهل کی؟ دلیل تهدید رسانه افغانستان در قوت رسانه افغانستان هست، در میزان تاثیرگذاری رسانه افغانستان است. ما به صراحت تاکید میکنیم که
در پیروزی سربازان افغانستان در جنگ کندوز رسانه های افغانستان نقش اول داشتن. رسانه ها از خود معیارهایی دارن، اخلاقی دارن که باید رعایت کنن و معیارهایی دارن که در سطح جهانی قبول شده است و او را به اصطلاح از او نمیتونن که پا فراتر بگذارن. یعنی صداقت بر ما اصل است و ما همیشه این صداقت حفظ خود کردیم، با مردم خود به اصطلاح صادق خواهیم بود و اطلاع رسانی را به اساس معیارهایش انجام خواهد دادیم و همه کسایی که این تهدیدات انجام میتن باید بفهمند که یعنی موجودیت رسانه هم به نفع مردم است، هم به نفع دولت است و هم حتی به نفع نیروهای مخالف است. هرگاه یک رسانه وجود نداشته باشه، هرگاه اینا تهدید میکنن و به این نوع میخواین که اعتماد رسانه را صدمه بزنن و رسانه دیگر نتونه او اعتماد لازم را در بین مردم داشته باشه و در نهایت به نابودی رسانه بیانجامه، نبود رسانه در این وطن به نفع هیچ کس نیست. لا بل خو ولس مشری دفتر او نور امنیتی چارواکی د بیان ازادی د اوسنی نظام لوی لاسرونه بولی او زنونه لدی بریا په ملاتړ کې جمن بولی. دولت جمهوری اسلامی افغانستان هیچگاه برنامه سانسور محدود ساختن فعالیت رسانه های باز و آزاد ندارد. ما هیچ وقت نمی خواهیم آزادی بیان را که دستاورد مردم افغانستان است. این دستاورد یک فرد، یک گروه و یا یک حکومت نیست. با خون بلند و با قیمت بلند امروزی به دست مردم افغانستان آمده و امروز مردم ما به این عادت کرده. هیچ کسی و هیچ فردی و هیچ گروهی نمیتونه ای آزادی و ای حق از مردم افغانستان بگیره. ما من حیث کارمند ارشد وزارت امور داخله خود جدا متحد میدانم در همکاری با رسانه ها و طبعا در راستای تامین امنیت همه شهروندان. بعد اغه نسته که در رسنه یوش میر مسئولین نیوکه کوي چې په ډیری حالاتو کې دولتي ادارې خبري اعلان ته کره معلومات نه ورکوي. که د نړۍ قدرتونه د هوا بدلون ته پاملرنه ونه کړي، کېدای شي چې د اوسنۍ پیړۍ تر پایه د ځمکې تودوخه تر شپږ سلنې پورې ورسیږي. په کابل کې لویدیځ سیاستوال د دغه مطلب په څرګندولو سره په دې برخه کې له ټولو هیوادونو د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې مسؤلین وایي چې افغانستان د اوولسو زیانمنونکو هیوادونو په ډله کې دی. له اروپا تر آسیا پورې یو شمېر چارواکي او سیاستوالان راټول شوي او د موسمي بدلونونو په اړه خپلې اندېښنې مطرح کوي. وایي که څه هم افغانستان د نړۍ په تودوخه کې دومره رول نه لري، خو که په افغانستان کې د ککړتیا پایلو ته پاملرنه ونه شي، په هېواد کې به د میلیونونو انسانانو روغتیا له خطر سره مخامخ کړي. خو به مدیریت د دغې ناستې اصلي بحث و. له ګاونډیو هیوادونو سره د سطحي اوبو مدیریت د افغانستان لپاره یوه مهمه امنیتي موضوع ده او دې ته اړتیا ده چې مدیریت یې وشي او د هغه څه مخنیوی وشي چې خلک یې د اوبو د جګړې په نامه یادوي. فرانسه په راتلونکي میاشت کې د بشریت لپاره د لویې او حیاتي ناستې کوربه وي. د دغه هیواد سفیر وایي د نړۍ د چاپیریال وضعیت ته د پاملرنې لپاره څه د پاسه سل میلیارد ډالرو ته اړتیا ده. که موږ کوم کار ونه کړو، د پیړۍ تر پایه به د ځمکې تودوخه تر شپږ سلنې پورې زیاته شي او دا د زغم وړ نه ده. ډېرې ځمکې به سیلاوې جاړې کړي، زیات شمېر کسان به کډوال شي او د نړۍ اقتصادي وده به تر شل سلنې کمه شي. په نړیوالې همکارۍ سره زموږ پلانونه پای ته رسېدلې. موږ نه یوازې یوه نړیوال چوکاټ ته اړتیا لرو، بلکې موږ د چاپیریال په برخه کې نړیوالې همکارۍ ته هم اړ یو. خو پوښتنه دا ده چې افغان حکومت او نړۍ تر کومه بریده په افغانستان کې دغې ستونزې ته پاملرنه کړې ده. از همین صدها میلیون ډالر یا میلیاردها ډالر رسید، آیا یک فیصدش هم برای اداره ملی حفاظت محیط زیست رسید یا خیر؟ جواب ما مطلق قاطع و قاطع، سوم دفعه قاطع، نه خیر نرسید. په ډنمارک کې د چاپریال په اړه د 2009 کال له غونډې وروسته د راتلونکي میلادي میاشتې غونډه د نړۍ د ژواک چاپریال د وضعیت خرابېدو د مخنیوي لپاره وروستی فرصت بلل کېږي. تر اوسه ډېرو هېوادونو ژمنه کړې چې د شنې مرستې په پروګرام کې زیاتې پیسې ولګوي. د ولسی جرګې د ښځو چارو کمیسیون په غور ولایت کې د رخشانې د سنگسار د مخنیوي په برخه کې د ناغېړیو په تړاو د حج او اوقافو د ښځو
د خزو چارو او د کورنۍ چارو وزیران او د غور امنیه قمندان پیوی ځنګړی ناسته کې وغوښتل. په دغه ناسته کې د حج او اوقافو وزیر وایي د رخشانې د سنګسار فتوا هغو طالبانو صادره کړي چې د دین په برخه کې پوهاوی نه لري او دغه کار یې د اسلام د بدنامه کولو لپاره کړی دی. اخوا د غور امنیه قمندان تر اوسه پورې د رخشانې د سنګسار د عاملینو نه نیول د دغه ولایت د امنیتي ځواکونو ناتواني بولي. په غور ولایت کې د 19 کلنې رخشانې د سنګسار د مخنیوي لپاره د امنیتي ځواکونو د ناتوانۍ په غبرګون کې د ښځو چارو او حج او اوقافو وزیران او د کورنیو چارو وزارت د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې رئیس او د غور امنیه قمندان ولسي جرګې ته ور وبلل شول. چند نفر از بنام مولای فروغ، ملا رحمت قاری رحمت الله، ملا یوسف، چند اونه اونجا معلوم است کدام چیچینی و پاکستانی و عربی نو بده در اونجا که باشه اینم یا فعالیت های تخریب کرونا دارن همه روزه آده سر خب میکنن خصوصا کسای امروز متظرد است که زنان هستن اطفال هستن مردمان بیدفاع هستن هنوز اینا در قریه آده سر خب میکنن آده ها پوشیده میمونن دست کاری چی افغان پوزیان در رخشانه در سنگسار در امیلی رو پنیمولو که در توانه دید ساحاتی است که بسیار صعب العبور است برای جلوگیری از این نیروهای امنیتی در ساحات صعب العبور که قرار میگیره به وقت و زمانش رسیدگی کردن میتونه یک مشکلی ماست و دوم ازی که اراضی بسیار وسعت دارد تعداد تشکیل و امکانات ما را خودتان میفهمید به او حد ناچیز است که ما پوشش امنیتی به تیم ساحات پوسته ایجاد بکنیم به زودی شاید در ظرف همین چند روز شما را در جریان خواهد گذاشتیم که کار میکنیم کارهای جریان دارد یا عملیات های خاص وجه انجام میگیره یا بعضی کسایش توسط بر شکل های اپراتیفی باشه اقلا یکی دو تا عاملی نظیره به برتان میگم که دستگیر شد میشن حکومت کسانو درخشانه ده سنگ سارولو فتوا صادره کرده این کاری که صورت گرفته یا کسایی که دست به این عمل میزنن یا خودشان از فتوای شرعی خبر ندارن عجولانه یک شبه تصمیم میگیرن و این کارها قصدی صورت میگیره ما فراموش نکنیم که یعنی بسیاری از کارهایی که صورت میگیره عمدی است به خاطر بدنام کردن چهره اسلام به نیاتهای امنیتی برایشان مکتوب روان کردیم که عاملین از این قضیه عاجل شناسایی شوه و یک عملیات کماندویی اجراات شوه و این عاملین قضیه دستگیر شوه دغه غونډه له کومې پایلې پرته پای ته ورسېده او د ولسي جرګې د ښځو چارو کمیسون پریکړه وکړه چې یو ځل بیا د رخشانې د سنګسار د پیښې د څېړلو ځانګړې غونډه جوړه کړي ما یک جلسه دیگر روز یک شنبه آینده داشته باشیم به اشتراک لوی سارانوالی ستر محکمه ریاست امنیت ملی وزارت محترم امور داخله حتی نماینده وزارت دفاع برای اینکه که بعضی گپای را قماندان سه بشاره کردن رابطه میگیره با وزارت دفاع که شما این مسئولین دعوت کنین و این جلسه مشترک ما هفته آینده باشه لدی سره په یو وخت د مدني ټولنې یو شمیر فعالینو په یو ځانګړې ناسته کې د رخشانې په اړه د عدالت غوښتنه وکړه بیایم زنای افغانستان که نه در کشتن دست دارن نه در بازی های استخباراتی، نه در قاچاق مواد مخدر، نه به ده ها بدبختی های دیگه بیاین که یک صدا کنیم که ما صلح می خواهیم، امنیت می خواهیم، آرامش می خواهیم. در ولس جرگه در خزو چارو کمیسون وی در خزو پا ورانده در تاوتریخوال کمخت پا جمعتون و دینی مرکزون که جدی اصلاحات و ترتیه لری او در حج و اوقاف و در وزیر پا آن در بحیر ملکی دل وقت ترتیه لری. امریکا په نړۍ کې د روسیا او چین له پراخ نفوس څخه اندېښمنده دا او له دې سره نور بهرني خبرونه هم شته چې تر لږ ځن وروسته به وړاندې شي اوس هم بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست امریکا په نړۍ کې د روسیه او چین له پراخ نفوس څخه اندېښمنده امریکا روسیه په دې تورنوي چې د نړۍ نظم ګواښي نوموړی وایي چې واشنګټن نه غواړي په هیڅ یوه جګړه کې له روسیې سره ښکېل شي اشتون کارتر همداراز وایي چې چین د ځواکمنتیا په حال کې ده او د بیجنګ پوځي ځان غوښتنه کولی شي د نړۍ د راتلونکي سولې او امنیت لپاره ګواښ وي امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر د هغه څه په اړه چې د روسیې ځان غوښتنه بولي اندېښنه څرګنده کړې وایي چې د مسکو د اټومي ځواک نندارې ته ایښودل د نړۍ ثبات ته جدي ګواښ پېښولی شي اشتون کارتر د چین د پوځي ځواک د پیاوړي کېدو او د نفوس پراختیا په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده داسې ښکاري چې روسیه د نړیوالو حقونو تر پښو لاندې کولو سره هوډ لري تبه کوونکې لوبه نندارې ته کېږدي له دې سره جوخ چین چې نوی رامنځته شوی قدرت دی لوړ اهداف یې د پرمختګ په حال کې
کارتر په مصر کې د روسیې د الوتکې نسکورېدل په سوریه کې د پوتین د ښکېل کېدو بیه بولي. We do not seek a cold, let alone a hot war with Russia. موږ ان د سړی جګړې په لټه کې یو. دا د جګړه خو پرېږده. د امریکا متحدینو واځي د دغه هیواد متحدانو د ګټو نړیوالو اصولو د دفاع په هڅه کې. د روسیې لخوا د اټومي قدرت ننداړې ته کېدل د نړۍ د امنیت په وړاندې د روسیې مشرانو د ژمنې په اړه اندېښنې راټولې کړې. او دا د اندېښنې وړ روسیا چې وسی مشري د ولادیمیر پوتین په لاس کې ده د نړۍ په ډیرو برخو کې د امریکا کړنې لسون سره مخ کړي دي. روسیې تیر کال په شمالي قطب کې خپل لس پوځي مرکزونه چې د پوهنې شوروي له وخته غیر فعالو بیا فعال کړي دي. د پاکستان د پاوز مشر د افغانستان د وضعیت په اړه له امریکایي چارواکو سره خبرې اترې کوي. ټاکل شوی چې جنرال راحل شریف د یکشنبه په ورځ د 15 ورځنی رسمي سفر په ترڅ کې امریکا ته ولاړ شي. پاکستانی چارواکي وایي چې د جنرال شریف د خبرو اصلي تمرکز به د پنټاګون له چارواکو او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت سره د افغانستان کرکیچ ته د حل لارې موندل وي. په میانمار کې نن تاریخي ټاکنې تر سره شوې. له شپږ ویشتو کلونو وروسته د لومړي ځل لپاره میلیونونو رایه ورکوونکو د دغه هیواد په آزادو پارلماني ټاکنو کې رایه ورکړه. کېدای شي چې په دغو ټاکنو کې بعد د آنګ سان سوچی په مشرۍ د یووالي او پراختیا حاکم ګوند بریالی شي. اقتصادي خبرونه هم تر الکساندر وروسته. دا هم تو اقتصادی خبرونه. د اقتصاد وزارت وایي چې هیواد باندې شپږ دېرش سلنه وګړي د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي. د وزارت وایي که څه هم په تېرو څو کلونو کې د هیواد اقتصادي وده 9.6 سلنه وه، خو په هیواد کې د بېوزلۍ کچه په خپل ځای پاتې ده او هیڅ بدلون یې نه دی کړی. د اقتصاد وزیر په افغانستان کې د بېوزلۍ په اړه د څېړنې د راپور په غونډه کې وویل په هیواد کې باید د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره منظم پروګرامونه جوړ شي. بلخوا اجرایوي رئیس د هیواد د اقتصادي حالت په اړه اندېښنه وښوده او وی ویل چې د ملي یووالي حکومت ونه کړای شول خپلې اقتصادي ژمنې پوره کړي، خو هڅه کوي چې د اقتصادي ودې لپاره روښانه پروګرامونه پلي کړي. د اقتصاد وزارت د خپل دویم راپور په وړاندې کولو سره چې په 2001 تر 2012 زیږدیز کال پورې د بېوزلۍ وضعیت څېړلی دی، وایي سره له دې چې په هیواد کې اقتصادي وده 9.6 سلنه وه، خو د بېوزلۍ کچه نه ده راټیټه شوې. د اقتصاد وزیر وایي د دغه راپور له مخې د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره په تېره بیا په کلیو کې باید روښانه او متوازن پروګرامونه په پام کې ونیول شي څو په هیواد کې د فقر کچه راټیټه شي. عدم کاهش فقر على رغم رشد اقتصادی ناشی از افزایش نابرابری می باشد، چنان که ضریب شاخص نابرابری از 29.7 در سال 2007-2008 به 31.6 در سالهای 2011-2012 افزایش نمود. اخو د امیدي والد حکومت اجرای رئیس زینی ستونزی منی، خو د بی وزلی د لمندوړو لپاره د پلانونو پر پلی کېدو ټینګار کوي. این نشان میده که ما اولویت ها را خوب تشخیص نکردیم در گذشته و تمرکز و توجه ما به اولویت های اساسی این کشور کمتر بوده. دا به سال کې دا چې د نړیوال بانک رئیس په افغانستان کې د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره د خپلو مرستو د دوام ژمنه کړې. Let me reassure you that the World Bank Group remains committed. دار ورکوم چې افغانستان سره به زموږ ژمنې دوام ولري، خو د اقتصادي ودې او پراختیا لپاره په تېره بیا د روغتیا، ښوونې او روزنې او کرنې په برخه کې به د افغانستان سره کار وکړو. او د دغه راپور له مخې د افغانستان د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره روښانه پروګرامونه طرحه کولی شو. د اقتصاد وزارت ټینګار کوي چې په هیواد کې د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره تر ټولو زیاته پاملرنه او پانګونه باید د کرنې په برخه کې وشي، او دې ته په پام سره چې د افغانستان کلیوال خلک په کرنه بوخت دي، په دې برخه کې پانګونه اغیزمنه پرېوتی شي. د مالی وزیر د 1395 هجری لمریز کال بودیجه مشرانو جرګې ته وړاندې کړه. بلخوا د مالی وزیر وایي د افغانستان اقتصاد د بهرنیو ځواکونو د وتو، د 1393 هجری لمریز کال د ولسمشریزو ټاکنو د پایلو اوږدېدل او د ناامنیو له امله زیانمن شوی دی.
د مشران جرګې د اکشن بي ورځې په غونډه کې د 1315 ملیز کال بودجه د مالی وزارت لخوا وړاندې شوه. دا بودجه چې 1.3 میلیارد امریکایي ډالر اټکل شوې ده، له هغې ډلې 4.5 میلیارد ډالر چې 1.6% کېږي عادي بودجه، او 2.8 میلیارد ډالر چې 9.5% کېږي پراختیا بودجې ته ځانګړې شوې. بودجه وسیله تطبیق پالیسی های یک کشور برای بهتر شدن زندگی ادوا می باشد. با اتکا به این اصل توجه بر این بوده تا این سند ملی را طوری ترتیب نماییم که تخصیص منابع در تحقق اهداف بزرگ ملی که رفاه همگانی را بر مقام آورده بتواند به کار گرفته شود. برای تغییر حالت کنونی و توسعه پایدار، حکومت افغانستان راه‌های تحقق خودکفایی و تحقق بر اصلاحات و مشارکت بر انکشاف را ترتیب و به کنفرانس لندن سال گذشته در جدی 1393 و کنفرانس مقامات عالی رتبه که مسما به سام بود در سنبله امسال پیشکش نمود که مورد حمایه مالی و تایید تمویل کنندگان قرار گرفت. په همدې حال کې د مالی وزیر وایي چې د افغانستان اقتصاد د تیرو کلونو په پرتله زیانمن شوی دی. د دغه حالت سره د افغانستان حکومت په ځانګړي ډول د مالی وزارت وتوانید چې د یو ښه تدابیر او پلان په عملي کولو سره د وضعیت د ښه والی او د متداوم اقتصادي او ټولنیزو پراختیا ښه والی لپاره بنیادی ګامونه پورته کړي. نبدا سال کې د چې 1340 کال بودیجه له 4.6 میلیارد افغانۍ زیاته و. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ په وړاندې د ځینو بهرنیو اسعارو پیربیه. یو امریکایی ډالر 15 شپېته افغانۍ او 15 اویا پوله، یو یورو یو اویا افغانۍ، د اماراتو یو درهم 10 افغانۍ او 80 پوله، زر هندی روپی زر افغانۍ، زر ایرانی تومانه 13 افغانۍ او 18 پوله، او زر پاکستانی روپی 614 افغانۍ. او دا هم تو د لوبو خبرونه. پیټر شګریټ د یو 15 کلن تړون له مخې د روزونکي په توګه د افغانستان د ملي لوبډلې لارښوونه پر غاړه واخیسته. ښاغلي شګریټ وایي نوموړی هڅه کوي چې پر ماشومانو او تنکیو ځوانانو د پانګونې په کولو سره تر 2 نورو کلونو پورې له بهره د افغانستان ملي لوبډلې ته لوبغاړی راونه بولي. دغه کرواسیایي روزونکي ټینګار کوي هغه لوبغاړی چې د افغانستان ملي لوبډلې ته رابلل کیږي باید په کابل کې منظم شي او له همدې ځایه په بهرنیو سیالیو کې ګډون وکړي، ځکه کابل د افغانستان پلازمینه ده او د فوټبال کور هم په کابل کې دی. پیټر سیګریټ په فوټبال فدراسیون کې یو خبري ناستې پر مهال د 15 کلن لپاره د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې د روزونکو په توګه معرفي کړی شو. د هواد فوټبال فدراسیون وایي چې د روسیې د 2013 کال د نړیوال جام په مقدماتي سیالیو کې د کمزوري پایلې له امله د هواد فوټبال فدراسیون پخوانی روزونکو اسکلیزیچ له دندې ګوښه کړی شو او اوس مهال یې کرواسیي روزونکو په دې دنده ګمارلې ده. مردم افغانستان بر فوتبال افغانستان علاقمند هستند و خود شریک هر لحظه فوتبال می دانند. اینا بتانند همو خواسته ها و همو آنچه که مردم توقع دارد اینا بتانند بر مردم آماده بسازند. خود فوتبال در ملی لوبډلې روزون که پیتر سیګریټ وایي چې نوموړی هڅه کوي څو په افغانستان کې د فوتبال نوې فلسفه پلی کړي او د هیواد فوتبال پرمختللې کړي. د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې اوسنی وضعیت په بشپړه توګه درکوم. دغه لوبډله له ډېرو ستونزو سره مخامخ ده. لوبغاړي له یو بل سره همغږي نه لري. د نړیوال جام د مقدماتي سیالیو تاک پړاو لوبې بایللې دي او تر یو بلې اونۍ پورې له کمبودیا سره راتګ لوبه لري. ستونزمنه ده چې په دې لوبه کې مثبته پایله واخیستل شي، خو زه ژمنه کوم چې د فوټبال د پرمختګ په برخه کې به خپلې هڅې ونه سپموم. پیټر شګریټ لکه د جرمنی د بونسلیګا په بوخوم، ولدوف، مینهایم، دوسبورګ لوبډلو، د بوسنیا په غورلیک او د ګورجستان په ملي لوبډلو کې د کار مخینه لري.
په کابل کې د کیو کیشن کان ماتسوی ټاکنیز سیالۍ پیل شوې. دا سیالۍ د ځوانانو، تنکیو ځوانانو او لویانو په سینی برخه کې د بدني روزنې او سپورت په تالار کې پیل شوې دي. د دغو سیالیو په پای کې به 12 غوره لوبغاړي ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي. د کیو کیشن کان ماتسوی کراتی د ملي لوبډل ټاکنیز سیالیو وام پړاو په کابل کې پیل شو. د کراتی فدراسیون وایي چې ملي لوبډلې ته د غوره لوبغاړو ورپېژندل د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه ده. ششمین بار خودم است که در کابل میام و مقام اول میگیرم به تیم ملی هستم. امیدوار هستم که به تیم بین المللی یا خارج کابل شم. بسیار خوب فایت میکنن، بسیار خوب آمادگی گرفتن. 6 ماه در اردو به سر بردن، زحمت زیادی کشیدن. من واقعا از این سطح مسابقات راضی هستم. په دغه سیالۍ کې له کابل، فراه، هرات او کاپیسا ولایتونو نه 500 لوبغاړو برخه اخیستې ده. د الکوزی جام د شپږیزې په نوم د کرکټ سیالیو په لړ کې سپین غر د مس عینک لوبډلې په وړاندې بریا ترلاسه کړه. په دې سیالۍ کې لومړی مس عینک لوبه پیل کړه او په شلو اوورونو کې د نهو لوبغاړو په سوځېدو سپین غر ته د 106 منډو هدف وټاکه. خو د سپین غر لوبډلې ټاکل شوی هدف په 14 اوور کې پوره کړ او سیالۍ لوبډلې ته یې ماته ورکړه. د سیالۍ د اتو حوزو د ټاکنیزو لوبډلو په ګډون په کابل کې پیل شوي دي چې هره ورځ دوه لوبې ترسره کیږي. زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مومننه، شپه مو بخیر.